د نیل سیند د 1600 کیلومتر په واټن د سودان د جنوب د جوبا او په شمال کې تر خرطوم پورې د خلکو ترمنځ د ارتباط یو مهم لیک ده. په سودان کې د نیل سیند چې د نړۍ دویم اوږد سیند دی، په دې هېواد کې د سړکونو یو ښه بدیل ګڼل کېږي چې په سودان کې د خیله نش سره برابر دي، او د هوایي ترانسپورت ښه بدیل ځکه دی چې هغه ډېر ګران بیه تمامېږي. دا شمال او جنوب سره نښلوي او همدارنګه ځینې خوراکي شیزونه د دې کښتیو په واسطه جنوب ته انتقالوي، او دا د هوایي ترانسپورت په پرتله ارزانه تمامېږي. د 2004 کال د سولې تړون د ټولو سیسو ملکي جګړو ته د پای ټکی کېښود، او دا کار د دې سبب شو چې د سودان جنوب ته واردات او صادرات زیات شي، او دا هغه ځای دی چې ځایي تولیدات پکې ډېر کم دي. د نیل د سیند د جنوبي بندر د پراختیا لپاره نوي پلانونه په کار اچول شوي دي. د سودان د دولت په موافقه سره د جاپانیانو د یوې کمپنۍ تر نظر لاندې همدا اوس د دې بندر د پراختیا چارې روانې دي، او له ټول پوښتنې وروسته به ښایي لږ وروسته دا کار ژر پیل شي. د سوداګرۍ یوه بله ډله هم د دې سیند د چارو پرمختګ ته لیواله ښکاري، او هغه د کبانو د کاروبار خلک دي. دا سیند زموږ لپاره د معیشت یوه وسیله ده، او موږ د دې سیند له لارې خپل تجارت کوو. د سولې له قرارداد مخکې موږ خپل مالونه په سر باندې وړو، خو اوس دا هر څه ښه شوي، چې البته دا یو ډېر لوی پرمختګ دی. که مو د سړو خونو او د کښتیو سهولتونه پیدا کړو، تر دې به هم ډېر پرمختګ وشي. د سیند په بندري امکاناتو باندې نوره پانګه اچونه، او د نیل د غاړې په اوږدو کې د سوداګرۍ په پراخېدو سره کېدای شي غوی خپلې هیلې ته ورسیږي. غورځنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.